और दावत अमल दावत अपनी वेना
د مدینې نه شروع شوی. مدینه کې یو څو قبیلې آبادې وې. هغوی یو ورځ کېناسته، جرګه یې وکړه چې د هر کلي یو مشر دی، یو سردار دی، یو چودري دی. هغه مشر، هغه سردار، هغه چودري د هغه کلي چې کوم مسلې مسایل وي هغه حل کوي. که د چا سره خبره راشي نو هغه مخې ته خبره کوي. یو موږ یو چې زموږ مشر نشته، راځئ ځان له په اتفاق باندې څوک مشر کړو. نو په دوی کې د دنیا په اعتبار باندې هوښیار عبدالله ابن ابی ابن سلول، خطیب سے ورته ابن برغنډي، دی هوښیار، چالاک، هوښیار. نو د ټولو اتفاق په دغه یعنې په دغه عبدالله ابن برغنډي باندې راغی او په ده باندې دعا خیر یې وکړو چې یاره دی به زموږ مشر. دی هم خوشحاله چې زه مشرت راته میلاو شو. د ده د تاجپوشۍ لپاره ورځې مقرر کړه چې په پلانکي تاریخ په پلانکۍ ورځ باندې به د ده په سر باندې باندې د مشرت چې کوم تاج دی، چې کوم پګ دی، کومه پګړۍ ده، کومه شمله ده، هغه به یې کړي. د الله شان ته وګوره، الله خپل محبوب پیغمبر له حکم ورکړو د هجرت. پیغمبر د مکې نه هجرت وکړو، مدینې ته راغی. نو چې پیغمبر مدینې ته راغی نو د چا کار څه دی چې بیا د دغه شانتې سړي خوا نه ځي؟ ټول پیغمبر طرف ته متوجه شول، ځکه چې د پیغمبر نه زیات هوښیار څوک کېدی نه شي. د پیغمبر نه زیات اخلاق والا څوک کېدی نه شي. د پیغمبر نه په علم کې څوک سیوا کېدی نه شي. لہذا چې څو هغه ټول محمد مصطفی طرف ته متوجه شول. نو په دې سره د ده دغه مشرت چې کوم خوب و هغه تس نه شو او ده په زړه کې بغض راواغست. مخامخ خو څه نه شو ویلی، ځکه چې پته ورته وه که مخامخ مخالفت کومه نو ملګري نران دي، جانصارې نران دي، داسې مې به کړي چې کوتره مې به کړي، ښه مې به دمامه کړي. لہذا په ظاهره باندې لاس میلاو، په ظاهره باندې لاس یې ورکړ، خو اندرون چې چېرته موقع میلاو شوې ده هلته یې ګزار کړی، چې چېرته موقع میلاو شوې. د نبي علیه السلام د جومات مسجد قبا په مقابله کې مسجد زرار اهل جنگ په موقع باندې ملګري واپس کول، په لاره کې ورته کسان کېنول، په خوراکو کې ورته زخر اچول، په کور والا باندې امي عایشه رضی الله تعالی عنها باندې تهمت لګول. دا ټول په خفیه کارونه کول، خو په ظاهره باندې لاس یې ورکړی، په ظاهره باندې نبی علیہ السلام سره به ناست و، په ظاهره باندې نبی علیہ السلام شاته به ولاړ و، لمونځ به یې کوه، په ظاهره داسې کارونه به یې او اندرونه چې چېرته د پیغمبر چې د نقصان یا د څه خبره راغله ده پکې قدم مخکې کړلی، په مقابله کې مسجد زرار جوړ کړلی، په خوراکو کې ورته که موقع میلاو شوې ده زخر یې ورته اچولي، په لاره کې ورته کسان کېنولي، په کور والا باندې تهمت یې ورله لګولی، موقع یې د لاس ته نه ده گئی. او چې په ظاهره وګورې نو د نبي علیه السلام سره لاړ شي،
والناس ولغه نو پدې کې ټولو کې زیات ناکاره خویونه بیکاره خویونه ناکاره صفتونه که ذکر شوي دي نو د منافق ذکر شوي ځکه چې د منافق مثال د لستوني د مار هر څومره په ناز او نخرو وپاله که نه او په پیو باندې غټ کړه خو چې کله دی د ټک قابل شو نو د ټولو مخکې به دی تا له ټک راکړي ځکه چې د ده په خوی کې د ده په فطرت کې د ده په مزاج کې دا ټک پروت دی حالانکه په دې ټک سره د ده خپل نقصان کېږي د بل خو دی او دی خو د ده هم نقصان دی د ده څه نقصان دی د ده زخر کمیږي او چې زخر یې کم شول طاقت یې کمیږي خو چونکې عادت نه مجبوره دی د خوی نه مجبوره دی فطرت کې خبره پراته ده دې ټک ورکوي نو دغه مثال د منافق دی دغه مثال د ده پکې خپله هېڅ فایده نه خپل به پکې لا نقصان هم وي خو مجبوره دی دې ټک کوي نو د دې د وجې نه قرآن کریم په قرآن کې دننه ټولو کې زیات ناکاره صفتونه ناکاره خویونه که ذکر کړي دي نو د منافق ذکر کړي او دا د دې لپاره چې ما ته وپېژنو او چې د ده د ضرر نه ځان محفوظ وساتي احتیاط ساته او تاریخ گواه دی اسلام ته او مسلمانانو ته چې څومره نقصان د دې منافقینو د لاسه رسېدلی دی یا چې رسي دومره د بل چا د لاسه نه دی رسېدلی هندو خپل هغه هندوتوب کوي خو د هندو په جامه کې عیسائی خپل عیسایتوب کوي خو خپل په جامه کې کوي یهودیت کوي خو خپل د یهودیت په جامه کې کوي دغه شانتې نورې چې څومره باطلې فرقې دي هر یو چې خپل یو دین کار کوي نو خپل په جامه کې کوي او دا منافق د دومره بېمانه دی دومره خطرناک دی چې دننه د اسلام دشمن دی او په ظاهره باندې ځان باندې صادر د اسلام اچوي دننه د اسلام دشمن دی خو په ظاهره جامه صادر دا د اسلام په ځان اچول دا صرف خپل د ځان د پټولو لپاره دوی چې څومره ځان پټ کړی دی دومره الله په قرآن کې دوی بربنډ کړي دومره الله دوی بربنډ کړي او یاد ساته بیا دا منافق په دوه قسمه دی په څو قسمه دی په زور او په څو قسمه دی په دوه قسمه یو ته منافق اعتقادي وي یو ته منافق عملی وي منافق اعتقادي هغه دی چې دننه خو تک تور کافر دی خو په ژبه باندې خالي لا اله الا الله بس دننه نور سور کافر دی تک تور کافر دی خو په ژبه باندې سوی لا اله الا الله او بین هغه دی چې هغې ته منافق عملي وي دننه هم مسلمان دی بار نه هم مسلمان دی خو دا بعضې کارونه نه دي دا بعضې خویونه دا بعضې عادتونه دا په شان د منافق دي دا په شان د څه دي منافق نو دې ته وایي منافق عملي لکه مثال په طور باندې خبره کوي دروغ وایي قسمونه بخوري چاله پرزول ورشي کنځلې به کوي امانت کې به خیانت کوي مسلمان ورور سره دوکه
نقصان پسې به لګېدلی وي. دغه شانتې د مسلمان عزت ته به په بېکاره نظر ګوري. دا ټول خویونه دي او خفه کېږئ مه، دا خویونه شته، دا خویونه شته. اوس په چا کې دي نو زه نوم نه اخلم، خو هر یو خپل ګریوان ته سر دنده کوي، تاسو ته به ښکاره شي. او که بیا هم ښکاره نه شو نو بیا به په کور کې شیشه موجودي، هغه شیشې ته مخامخ ودرېږه، په شیشه کې به تا ته ښکاره شي. نو چې کوم یو تا ته په شیشه کې ښکاره شو نو پوه شه چې دا خوی په ده کې موجود دی. وږي به حساب ما خبره وچوړله، تاسو مې سر نه پوه شوي نه. په شیشه کې چې سړی ګوري نو په شیشه کې سړي ته څه ښکاري؟ خپل ځان ښکاري که نه؟ نو بس پوه شه چې دا خوی په ما کې موجود دی، دا خوی په ما کې موجود دی. نو دې ته وایي منافق عملي، او یو دی منافق اعتقادي. عقیده د کفر ده. لکه نن سبا دور کې زما که د دې هسې ستاسو د کولو لپاره ویمه نو د دې به داسې مثال راشي لکه دا شین شین پېژنئ؟ شین چا چې د میخو واړې دي، میخو واړې هم نه پېژنئ. لسم محرم باندې څوک راوځي او هغوی خپل هغه ځایونو ته څه وي؟ نو زه خو د هغه نوم نه اخلم، د ما څه کار دی؟ هغه نوم د دې ځای به مناسب هم نه دی. زه به ورته د میخو واړه دی، د میخو واړه به ورته ویم، او یا به ورته ایمان بګاړه ویم، ځکه چې په هغې کې خو ایمان سمیږي نه، ایمان ورانېږي. نو داسې مثال نو په دې آیتونو کې الله رب العزت د منافقینو یو څو خویونه بیان کړي. اول خوی دې چې څه وایي که نه، الله وایي دروغ، خالي د خولې خبره، د زړه نه هغه خبره نه وي، د زړه نه هغه خبره نه وي. نو قرآن کریم وایي ومن الناس من یقول آمنا، ومن الناس من یقول، بعضې د خلکو نه هغه دي یقولو چې وایي په ژبو باندې آمنا چې موږ ایمان راوړلی، بالله په توحید د الله باندې، وبالیوم الآخر او ورځ په آخرت باندې. وګوره قرآن کې ولا الله نومونه اخلي. قرآن کې الله وایي ومن الناس، بعضې د خلکو نه پښتانه متل کوي چې په کار مې نه راځي نو نوم یې راله ونه راځي. الله وایي چې زما د دین د کار نه دی، زما د دین د خدمت نه دی، زما د دین د ښېګړې نه دی، نو زه یې د نوم سره څه کومه؟ ومن الناس من یقول، الله وایي ځکه نوم راسي چې زما د دین د ښېګړې نه دی که نه، د ښې توښې نه دی، نو زه ورله ولې نوم واخلم؟ نو ځکه الله وایي ومن الناس، بعضې د خلکو نه وایي هغه دي یقولو چې وایي آمنا بالله چې موږ ایمان راوړلی د الله په توحید باندې، وبالیوم الآخر او ورځ آخرت باندې. الله په جواب کې وایي وما هم بمؤمنین، نه دي دا بدبخته مؤمنان، نه دي دا بدبخته مؤمنان. سړی حیران شي، عجیبه خبره ده. الله وایي ومن الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الآخر، او الله ورله جواب ورکوي وما هم بمؤمنین، نه دي وي مؤمنان، او وي آمنا. الله وایي چې نه وما هم بمؤمنین، هغوی د خولې نه اقرار کوي ویقولو آمنا بالله، الله وایي نه وما هم بمؤمنین. نو علما وایي خبره یې پټه نو هغه بیا راوباسي ومن الناس من یقولو، بعضې د خلکو نه هغه دي من یقولو چې وایي په ژبو باندې، من یقولو د دې وینا تعلق باللسان دی، په ژبو باندې وایي، د ژبو په سر باندې وینا کوي آمنا بالله وبالیوم الآخر،
چې موږ ایمان راوړی دی د الله په توحید باندې او موږ ایمان راوړی دی ورځ په آخرت باندې الله وایي وما هم بمؤمنین نه دي مؤمنان د زړه نه بمؤمنین تعلق د زړه سره دی بقلب د زړه نه مؤمنان نه دي دا لومړی صفت په خوله باندې یوه وینا ده او په زړه کې بله وینا او خفه کېږم زما ستا څه حال دی دا خو قرآن موږ ته د منافق خوی بیانوي ومن الناس من یقول آمنا قرآن موږ ته په دې آیات کې وایي منافق خوی دا دی چې په خوله باندې یوه وینا او په زړه کې بله خبره پرته وي ای مسلمانه ته راته ووایه چې ستا په خوله باندې څه دي او په زړه کې دې دنده څه دي ته راته ووایه په ظاهر باندې ورسره لاس د ملګرتیا ورکوي او زړه کې دې دنده نور څه مقصد دی داسې ویلی سپیکر دی که نه په ظاهر باندې ورله غاړه ورکوي او دنده دې نور څه مقصد دی په ظاهر باندې لاس ورکوي دنده دې نور څه غرض دی ای مسلمانه څنګه مسلمانې ته دا خوی خو د منافق دی د مسلمان خو دا خوی نه دی دا خوی د مسلمان د قرآن کریم بل مقام کی مطالعہ وی یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون اے مومنانو ولی آب خبری کوئی چکم کوئی نا مطالعہ تو قرآن کی دا ځان نه نه جوړ کړ ان دا قرآن د کور نه راوړی دی ساسو د جمعات قرآن دی یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو لم تقولون ما لا تفعلون ولی آغا بینا کوئی ولی آغا خبر کوئی ولی آغا لوس کوئی ولی آغا وعدہ کوئی چی بیا پورا بولے نشین بیا پورا بولے ماتا خلاص چوت کئی چی بالکل محبت بنا کرا گئی جو وہ چکل خبر آگا بنا کچھوا نو بیا بدور بین کی سوک ناکاری نو لم تقولون ما لا تفعلون قسم دې چې سړی د قرآن ته وګوري بیا د منافقینو د کورونو ته وګوري سړي باندې نری نری خبره ځي او راځي چې یا لکه دا خو ځې دا خو زه روان یم دا خو زه روان یم منم موږ به کوو انکار نه کوو منم روجي نیسو منم زه خیر خیرات هم کوو اصل ټوکه پوکه زکات هم ورکوو اثر صاحب مرصاحب کیوں ورکو وہ خبر ادا ده چې په خوله څه وویو هغه پوره کوو نه هغه پوره کوو نه او الله موږ ته د دې خبرې منع کړې ده او په لفظ آمنو سره کړله یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو اے د ایمان داویدارو اے د لا اله الا الله ویونو لم تقولون ما لا تفعلون ولی آغا خبر کوئی ولی آغا کار ولی آغا نوز کوئی ولی آغا بینها کوئی چی بیا رسول پورا کولی نشئی دا ولی منتوی زکا چی داغا خوی داغا عادت دا منافق دی ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر یا اللہ ومن الناس بعض دخلنا آغسودی یقولو چی وی بجب باندی آمنا چی من ایمان راوڑے دی بالله دا اللہ پتوحید باندی وبالیوم الآخر اور رس باخرت باندی اللہ کا جواب کی وی وما هم بمؤمنین ندی بی مومنان دجرنا ندی بی مومنان سوچو کا کہنا یار تم میں مسلمانی ماں تم میں مطلب مسلمانی ماں نو زمان پا خلص صحیح آو فجرے دی سے دکھنے دا سی پا خلے یو بینا دا سینی باندے لاس کی بالکل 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 اچھی لاس
ناسیو دا خلق سرا جرگہ کی ناسیو خپکینے بنا خبر عام کرما جرگہ کی ناسیو را پاسی دو کارا مورکلا اور دمیتی گرو پا موجود لے کی یو بل صداس ویلاو کو دعا خیر شو اے پا مخمولات راک کا کچھ لبنی آخوا جو موقع ملاو شروع کرا پا تو مسلمانی دے ہاں؟ تو مسلمانی دے ایک تو وہ ہے زانہ تو کور زانہ تو کور کو زانہ مسلمانا زانہ اس کا پدید تفسیر کی نجائش ہوگا نا تو دا وَمِنَ النَّاسِ بانی سرور جمعی خب آرام کی چدا وَمِنَ النَّاسِ راکوتوما او دا پختنو یو خوی پیپٹ کوما آیو یو خوی پیپٹ کوما زیتا سجاد زیدین امان ہزار بارو باسی زبتا فلین آمر زبتا فلین آمر خودتو مرا در تلیما خودی تاو گورا دا خوی دا زماستانه ده دا خوی دا منافق دا مسلمان خوی بخله چی سی بزرکیوم آمر زرکی چیزیں آگئے بخلہ باندیو تیاسا دانا کہ بخلہ کی یوا دا اور بخلہ دی بنا دا آسی ورطا دا بخلہ چنگے را چنگے نزیمہ چی دا سوک بیتا ہوتے پا دی بخلہ میں دا راتے آسی دی بخلہ دارا کولو نسمت ہے زرکی دی بوس پورتے زرکی دی دا گن ورطا پروتے زرکی وردی تا حسد پروتے اپا ظاہر ورطا خاندی ترالی یہ رخت خوشحالت شما بزرکی خودی دا بانی گاڑی نکھے دو اور دا بیماری زمون پر ایک دوستو کی نہیں بیچی گلا یو بل نخاڑا وردی گنا تبی دا سلامونوں بے خوانا کی یو بل نخاڑا بڑا دی آیو بل بکی خولئی ما نسو کل کی نوبل زلزلی نے نہیں دینا خویوبل بولے گیا دس خامہ خولا خامہ اما خامہ خولا ربی تاسم یاد شروعی اسما خبوما اخوبتی بمرا لی دلی بدرے کنی ماں چرتا پوری شاب امرا شئی مودار ہے تو خجوان دے بڑا بڑا لاس کی میں تسمی اللہ اسکر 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 دربار دیمان اللہ خراب ہے فخلمان دی لا الہ افرگتی دندر تھکا تورا کنا تھکا تورا بلا پراترا نن مسلمان او بیا خاص کر خبکے گئے میں پختنو ولی پکت راوانی ہے دا پتاسو کی موجود دی پکت ولی راوانی ہے نور قومون پبر راوان دی تا پکت راوانی او بیا پختنو کی خبکے گا ما حسن دیو مداخل ماشاءاللہ دیکھو بدی کی باقاعدہ پی ایچ ڈی کری دا ایم بی بی ایس کرے خپا کی گئے خپا شے کا خوشارے گئے جنستاسو دا خفقان دا ودینا خط پر گولے شما او نستاسو دا خوشارون لپارا خط پر خلے شما یا سر نن من پکتا ودی روانی روز پر روز کتراوانی اقبل عادت باندې خبر وکړه اقبل په خوی خو خبر وکړه ستا خوی کم روان دی ستا خوی د چا سره لګي ستا مزاج د چا سره لګي ها دومره جمعتونه ماشاءالله زمونږ ډکي کنه چې حق دې تمامي وکه عمل راولې کنه صفر بٹا صفر لڑا کوڑے نہیں دانے سپاکی دانو خینے سپاکی ایک اختنو سرور میان شینا کنو والا گوائے گا وہ چی دانو خینو پاک نہیں واللہ کا سپائی دے ہو کا سپائی دے ہو دانو خین پاک کا اخالی پینزا وقت موس کوا او دروغ موایا رشا ویا
چاہتا دھوکہ مور کوا چاہتا نقصان مور کوا اے یا ساتا جنتی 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 چندانوں کے نسخائی کرنا اٹول اور سکا ہے چٹول عمر کو دی جماعت کی ہوں مور دی کرنا یوم کار لکھتی صحابہ ناس کی نبی علیہ السلام ناس کی جو صحابی تیری کی دلرے نبی علیہ السلام نور صحابوں تو بیتا جنتی بھی نروارے ہو دی پورے صحابی پر ہوا ہے وہ چونکہ تو ہے نا جنتی اور اللہ پیغمبر اور تحتر جب مبارک ہوئی دیو صحابی مطلب کی شوق پیدا شو چیزیں دورم چیزیں سامل آگا پس سبانا دان دادا پور دورا سو اور سبانا باندے دادا پور کی پاتی شو وش پہ ٹیم دے دیو الگ بس سے جو دکے گا مارا جانے پدرو ہو دکا دے دوستر کے باندے اسکاری کنو چیزیں سکتے دا صحابی کو دا شو سار بانگ میں لے رہا پاس دے بھی کوارا موس پڑھتے ہیں رانچو تو خوشبی سری نہ پاسی دل نہ دے بدے مارا بیا دا میں چلو بدے مارا بیا دا میں چلو دے حیران سیوا دا پر دور دمو خودے سنہ دے چیسا ناغتا نو دے ورطوی یرا ورطا خورا گلے دار آتا بس سمک سگ را گلے اگر جیدہ سنت تیرے دیا نبی علیہ السلام صاحب مبارک ہوئی چی دے جنتی نے نو ماوی یرا دے کم دا سے عمل کئی چی دا اللہ پیغمبر ورطا اخبر پا پاکیزا اور مبارک جب باندے ورطا جنتی ہوئی صدا آغا عمل لٹون پارا را گلے ما اگر تا سو کتا اگر ما خوی سمو نکتا سنگا چیزت سمال امدا سے تا سمالے بیا خسرین اس پی پاسی نا دا سار منظر تا پاسی سار منظر تا پاسی ما خسر اضافی عمل پا کیوں نا کوتا اگر خواہ یا دے چراوانے دا یودرے کے زیرت کھوئے ما پیسا اتماد آجرائی نہیں گیا ان پدیش رہے کسی یو مسلمان تا یو انسان تا کیناو بغض نسا کیناو بغض جدید وجینا دا اللہ پیغمبر بماتا داری متاقبل دا آجرالو منو بورا دا خروب گودام دے دا بغض پیکٹری دا اقبل دا مور اپلا راوڑی سرستا بغض دے گاونڈے بھولنے خبر اقبل دا مور اپلا راوڑی سرستا کینہ دا گاونڈے بھولنے خبر ترزوی بھولنے خبر دا ماما زوی لنے خبر ایرور نسبی لنے خبر اقبل دا مور اپلا راوڑی سا چستا خور دا دا گیس رستا بغض دے اگر گاونڈے تورسر کو سیٹ ٹکا اگر دا ترمونا سیٹ ٹکا اے اقبل دا خور اے چستا دا مور اپلا راوڑی دا دا بای دادا راوڑی دا اگر دا پدرے چستا بغض پروکتے دا نور کو سیٹ ٹکا مانا دا نور کو سیٹ ٹکا دادا سے کہنا کوئی مانو ہے سو بوئی اکنا زیرت صفا ہے زیرت صفا ہے ما ستا تمرا بغض دے اقبل دا گور اپنا راوڑی سا تالا خودے طاقت را کرنے اگر غریب دے اور تب کوئی نہیں چاہا بر دے تاکل اقبل 50 روپے نوار گئے پریدے کیوں دے دا زیرہ کہنا اقبل امور اپنا راوڑی دیلا خور دیلا کونڈا دا بچی یتیمانان دی خستاور سر پسور آنا شوی دا دا بوکرا رو جماعت ہے کہ رو جماعت تو اپنے لے بیمانے کیا ہوا اچھی کین یا اللہ رحمو کے اللہ یو کتا سریا پر اعمالو تو گورا کدا دا رحمی مصبت باندے رحمو کا کدا دا رحمی مصبت باندے رحمو کما کتا سریا ستا دا اعمال دا رحم دی اگر اردو آلوی کنا انسانو یا اللہ میرے حال پر رحم کر یا اللہ میرے حال پر رحم کر اگر بندہ ذرا اپنے نام اعمال پر نظر کر اپنے نام اعمال پر نظر کر تو کچھ میں باسی اب یا پکی چی در ڈونگا کا جڑا رہا واقعی سب دبلا آلوا در ڈونگا کا جڑا دا جڑا لس قسم دی لس قسم ما تا چی کم جاؤں کنا دا ڈونگا
اور اتنا لجڑا چی اگر دا چاپا مخ کی نہیں اگر یوازی اللہ تا یوازی چھڑے جاری او یقیناً آگا جڑا ندا یو اوخ کا خالی چستا دا سترگی نراؤا تا اللہ پاگا یو اوخ کا بانے ستا گناہونا دا سمندر دا سب عمر ولی نہیں ستا گناہونا دا اسمت اور اسمان پا مابین کے دا چسومر فضا دا ڈککڑی ولی نہیں خو آگا یوی کتری دا ولی نا اللہ دا لٹھور سابا خدا ما ستا جڑا دا ڈون کله چې څوک راځي کنه اگر په ما تر دې دا راوړل چې ورته په دې شټ کې راځي په هغه مکر قسم دې چې دا موږ نه د زنانو نه زیات مکر جن شي مکه په خالي زنانو مکر اوس په کې نارینو مکرونه شروع وکړه او په دې باندې راوړل دې ته چې لا پکې وګورئ صحیح راځي خدای رسول تو گورا کم طرف تراوانی بجب باندی لا الہ الا اللہ دا بزرکی دی دند تھکا تورا بلا بزرکی دی تورا بلا دا بلا رو باسا دا الا اللہ ندی دا با اللہ کتا بودینگی اس خالی تا پا دی خلی دا خالی زین آدھا کہے گا نا دا خلی چی سڑے وادے کی دند خالی زین دیجنا پا کتا بند ولی اگر بلا لاس دن باسل لی داس کتا رانے کی بلا کتا نا بلا ہوئی اگر کتا لا الہ الا اللہ نپی دی اگر پا بلا منگویو لو الہ الا اللہ لو الہ الا اللہ بنی کوالا دا بلا گنے کا چی دا لا رازاد چی چی دا لا الہ الا اللہ زرت دی کودشی مانا محمد رسول اللہ دا خبر دی زرت کودشی علاقے چی بیا عمل گئے دا غی بزان لوزنی دا غی بزان لأثری دا غی بزان لحیثیتی دا غی بزان لمقامی اس خالی دا خلی اگر ہداروالا مگر پنجابیانا یہ اٹو تو آگتے خالی پاس نلی گئے لا الہ الا اللہ اما دی قرآن ہوئی قرآن دی را پسیشی نور زمرا پزان پسی قرآن کئی دیجے تا ہو غر سو گڑائی تا قرآن رسولے کنا اس لاور کسی قرآن دا پسیشو دا کلی لے راوان کلی کراچے تا راو رسولے دا کراچے نے چوت کلی برا دا غر پسو گڑائی تینو علا وصول بھائی قرآن دی را پسیشی ونی بختا اللہ وی تب قرآن پسیشا بچا پسیشا قرآن پسیشا امون وی نا بمون پسید قرآن شی نخرا تراؤ چر تراؤ باید رشد تراؤ غرا تراؤ اگر نورم پزان پسید قرآن کئی نور اگر نبیا دارے خردی اور تا اس کا پتا چی خردیا کم دے دی سنور مننا صحیح دا جی ضرور نزدک آئیز قرآن کریم میں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ بعضی دا خلقنا آگا دیں یقولو چوئی پجب باندے آمنا باللہ چمن ایمان راوڑے دے پالا باندے وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ اور رس آخرت باندے اللہ پا جواب دیوئی وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ ندی بی مومنان دجرنا دا سنگ خبرہ اولوی آمنا اللہ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ خبر اصل کی دادا یقولو اوی چوئی دجرنا نوئی یقولو اے بن لسانا اوی دجبی پسر باندے وئی آمنا باللہ اور اللہ چی نفی کئی وما ہم بمؤمنین نبی بھی مومنان دزرنا نبی بھی مومنان دو پقلبانی یو وینادا اور پجرکی بلا خبر دا پقلبانی یو وینادا اور پجرکی وائے گا نا پجرکی بلا خبر دا منافق پقلبانی آمنا باللہ وبالیوم الآخر اور پجرکی دندہ کفر دی اور زماستا پقلبان دی کم خبر دا اور پجرکی دندہ سپرات دی پجرکی دندہ سپرات دی
وسکدی بل صفت تر ازم خبر او دیگی یخادعون الله بدی باندې به ان شاء الله راتلونکي جمعه کې خبره کوم چې یو صفت خدا دی چې وای یو او کوي بل په خله یو او په ځړ کې بل دا کوئی د چا دی په زور وای دا کوئی د چا دی په زور وای د منافق صحیح دی اپیم کوئی د منافق سره یخادعون الله الله له دوکه ورکی چاله اللہ لا اس اللہ نے سنگ دوکہ ورکی انشاءاللہ راتن کی جمعہ کی میں انتظار کروں انشاءاللہ وہاں دا اردو والا راغلی دوی تخالی خلاصہ ہے انتہائی معذرت کے ساتھ یہاں ہمارے جو اکثریت ہیں یہ پشتو زبان والا ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ الفاظ تو آپ کے سمجھ میں آئے ہوں گے منافق یہ لفظ تو آپ نے سنا ہوگا کہ منافق کسے کہا جاتا ہے منافق کا وجود کہاں سے تو یاد رکھیں منافق ہر اس بندے کو کہا جاتا ہے جس کی زبان پر ایک ہو اور دل میں کچھ اور یخالف قولہ و فعلہ اور منافق کا وجود مکے میں نہیں تھا بلکہ مدینے کی پیداوار یہ کہاں کی پیداوار ہے مدینے کی پیداوار اور یقیناً قرآن کریم میں سب سے زیادہ جو برے صفات ہیں جو انتہائی تباکن والے صفات ہیں اللہ نے منافقین کے ذکر کیے کیوں اس لیے کہ منافق کی مثال آستین کی سانپ کی ہے سانپ آپ جس قدر نخر و ناز کے ساتھ پالے رکھو لیکن جب ڈسنے کے قابل ہوگا نا تو سب سے پہلے آپ کو ڈس مارے گا سب سے پہلے آپ کو ڈس مارے اور یقیناً تاریخ گواہ ہے مسلمانوں کو جس قدر نقصان اسلام کو جس قدر نقصان اگر پہنچا ہے یا پہنچ رہا ہے یہ منافقین کے ہاتھ سے کس کے ہاتھوں سے منافقین کے ہاتھوں سے جو آیات میں نے سورۃ بقرہ کی تلاوت کی تھی آیات نمبر غالباً 8 اسی آیات میں اللہ کریم نے منافقین کی ایک صفت بیان کی کون سی صفت زبان سے تو آمنا زبان سے وبالیوم الآخر لیکن اندرون معاملہ کیا ہے اللہ فرما رہے وما هم بمؤمنین اندرون سے ایمان رکھنے والے نہیں دل سے ایمان ماننے والے ایمان کی تصدیق کرنے والے نہیں صرف زبانی حد تک لا الہ الا اللہ کے دعوے دار زبانی حد تک آپ کے سامنے کہیں گے آمنا باللہ ہم اللہ کی توحید کو مانتے ہیں وبالیوم الآخر روز آخرت کو مانتے ہیں لیکن اللہ فرما رہا ہے یہ تو زبانی باتیں ہیں وما هم بمؤمنین اندرون کا معاملہ اگر چیک کر لو نا الٹراساؤنڈ وغیرہ کر کے چیک کر لو تو اندرون کفر ہی کفر ہے کیا ہے جی کفر ہی کفر اور یقیناً یہ جو عادت یا جو مزاج یا جو صفت اللہ نے اس آیات میں منافق کی ذکر کی آج وہی عادت وہی مزاج وہی صفت ہم مسلمانوں کے اندر ہے زبان سے ایک اور دل کے اندر کچھ اور زبان سے وعدہ دل کے اندر مکر جانا زبان سے ہاں دل میں انکار زبان سے بائی کا لفظ دل میں دشمنی رکھنا بغض رکھنا تو بس یہی باتیں جو میں نے آپ کو چند منٹوں میں سنائی یہ میں نے اپنی پشتو زبان والوں کو ذرا آدھے گھنٹے کے اندر سنائی باقی دوسری صفت یخادعون اللہ دھوکہ دینا منافق کا کیا کام ہوتا ہے جی دھوکہ دینا کس کو اللہ کو مومنوں کو دھوکہ دینا ہاں اور انتہائی معذرت کے ساتھ آج یہی صفت یہی مزاج یہی عادت ہم مسلمانوں کی بن چکی ہیں جب تک دھوکہ نہ دیں روٹی ہضم ہی نہ ہو روٹی ہضم ہی نہیں ہو تو انشاءاللہ باقی تفصیل اگلے جمعے پر